د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې پخوانی کپتان رشید خان آرمان او د هند فلمونو یوې مشهور ستوري کرینا کپور په یو فلم کې سره لوبیږي. چې ملګرو دا فلم کله جوړیږي او د څه په اړه ده په دې اړه په همدغه ویډیو کې معلومات درکوو. خو د ویډیو تر ټولو کتلو مخکې زموږ ګرانټي یوټیوب چینل سبسکرایب او همدغه ویډیو در سره لایک کړئ. د هندوستان هیواد د فلمونو یوې مشهور ستوري کرینا کپور د یوې هندي راډیو سره تازه مرکه کړې ده. یا د راډیو هغو خلکو ته بلنه ورکوي چې ډېر مشهور او ټولنه کې ډېر مینهوال ولري، خو هر څوک ورته د پوښتنو ځوابونه نه لري. چې پوښتنې ډېرې مشکلې دي نو له دې وجې ډېرې څیرې ورته نه حاضرېږي. د 2006 کال لومړنۍ مېلمنه یې کرینا کپور وه چې یادې راډیو سره یې په دغه خپرونه کې برخه واخیسته. د نورو پوښتنو تر څنګ ورڅخه دا پوښتنه هم وشوه چې 6 کاله کېږي ته سینما کې کار کوې، نو تا د هندي سینما لپاره څه کار کړی دی؟ کرینا کپور ځواب ورکوي چې ما ډېر زیات فلمونه جوړ کړي دي او د مینهوالو د هرکلي سره مخ شوي دي، او د کپور په نوم یوه غټه سټوډیو هم لرم، او د دې تر څنګ یو نوی فلم جوړوم چې نوم به یې IPL یا انډیا پریمیر لیګ په نوم وي، او غواړم چې دا فلم داسې یو فلم وي چې د نړۍ کې هیچا نه وي جوړ کړی، او یوازینی زه شم چې خپل هیواد او کرکټ ته کار وکړم. د راډیو کارمن پوښتنه وکړه که د فلم د لوبغاړو په اړه معلومات راکړئ چې څوک او څه کار به پکې کوي. کرینا کپور ځواب ورکوي چې په دغه فلم کې به د دغو لوبغاړو ته ځای ورکوم، لکه ویرات کولی، بین سټوکس، ډونی، ډیوډ وارنر او رشید خان آرمان ته به په څو ثانیو کې ځای ورکړم. دا لوبغاړي به فلم ته لا ډېر ښایست ورکړي. د بلې پوښتنې سره کپور مخ شوه چې ولې رشید خان ته ځای ورکوې. کرینا کپور ځواب کې وویل رشید خان هغه ځلانده ستوری دی چې ډېر کم عمر کې IPL بلۍ ته وړاندې شو او په ډېر لوړ قیمت واخیستل شو او ځان یې ډېر ښه ثابت کړ. بیا ترې پوښتنه وشوه که رشید خان اکټینګ نه وي زده نو بیا به څه کوئ. کپور وایي چې زما په شان فلمي لوبغاړي ورسره ده ډېر ژر به یې زده کړي، لکه مجیب چې په پریټیزینټه پښتو ژبه زده کړه، زه به په رشید خان اکټینګ زده کړم. خو رشید خان تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، ځکه چې دا خبره ډېره رسنیزه شوې نه ده، خو ډېر ژر به رشید خان هم خبر شي. نو ملګرو تاسو هم خپل نظر راته کمنټ کړئ چې دا به ښه کار وشي که بد. سرچینه انعکاس راډیو تلویزیون. مننه.